په دې برخه کې یو کوچنی ماشوم راځي او یو شیر وړاندې کوي موږ تاسو ته پښتون یار نسل قهرمان داری در سراسر دنیا درویش وای او چې بیا نه تر پورته شي نه سر په وینو رنگ شي چې بیا نه تر پورته شي نه سر په وینو رنگ شي بادار دغه جنگ دی د وطن سره جنگ شي مننه چې بیا نه تر پورته شي نه سر په وینو رنگ شي بادار دغه جنگ دی د وطن سره جنگ شي او کزر نصر یو کړو او لاسونه سره ور کړو دا خانی په لونه شي دا پټي په لونه شي مننه کوم چې ماته دعوت راکړې له خبرو مقدمه راتريګه ما ما سره دا مت ولات را بیا نظم ده فلن ټکه کې رانواړه ما چې احمد شاه په ترانه کې یو کس وو دا د خپل کونډي مور ته زړه چرسو په یو فکر باندې ودرې تل کلک شو بیا دا وخت کې ریټو باندې ملک شو حق ویل حق خستلو باندې سر خلق وای هو به وو پنځم عمر وو مشهور شو له چپرانه تر بولانا له هرات تر هلمند او پل پاغلانا امپراتور شو له ډیلی تر اصفهان اپاسینا تر امو تر واخانا پوهن ملا پوهن دویا پوهیالیا ننجالیا پوریالیا گاچیالیا سل در رحمت دی پپلار و پادیشا آزادی دی دست پیچلی مور شدیشا احمد شاه په درانه یو کې او کس ودای د خپل کندې مور د زړه جرسو په یو فکر باندې ودرې د لو کلک شو بیا د وخت په تیرې دو باندې ملک شو حق ویل حق قستلو باندې سر او خلق وای هو به وو پنځم عمر وو مشهور شو له چپرانه تر بولانا له هرات تر هلمند او بلخ باغلانا امپراتور شو له ډیلی تر اصفهان اپاسینا تر امو او تر واخانا پوهن ملا پوهن دویا پوهیالیا ننجالیا توریالیا گټیالیا سل رحمت دی پپلا او پادیشا آزادی دی د سپیڅلی مور شیدیشا مؤسس د لوی افغان ویتا تر زنا له خطر خالی نه د سرخندنه کې ریګي نو په کور کې نه دننه مننه خوشحال بیگ بیا ونا واپو ته مغول په دربار باندې سیرابو چې خطرې په سر واغتو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سر لخکر شو بیا د هر بندار سرخی او یو مثال شو چې پختون شو نو بیا له سر خوشحال شو خپل اوای تاسو په تل دنا له خطر خالی نه د سر خندنه کېریږي نو په کور کې نه دننه نو پروا د چاله رم خپل غوندم زه آزاد یم خپل خورم خپل غوندم چې اسلام پکې اول بزګونو وانخلم په یو دي خود په تش پښتون وانخلم خان ترکه بابر خان میر زمان خانا مننه خان ترکه بابر خان میر زمان خانا پر کپرونو مو رحمت سبا کو خانا باچا خانا و عمل خان کا افضل خان وو پښتانه وو دوی سوچو مسلمانانو بربادی د دې هیواد له خغر آشئ دا هیواد سولو برباد له خغر آشئ ته قدرت ګدی ته شاه ورسی خمش او تنادر کورنۍ بیا روی خمشه له اکبر او له امان بخنه غواړو د دې خپل سیر ګریوان بخنه غواړو له داود بخنه غواړمه بخنه له خطره خالی نه د سرخندنه پیریږې د په کور کې نه دننه مونږ پڅیخ ستا په شان ډېر پړلي خلک مونږ پڅیخ ستا په شان ډېر پړلي خلک مونږ رټلي د تاریخ رټلي خلک مونږ ستایلی د تاریخ سر یو مېړه دی که مو سر په غرغره یا په چاړه دی نه قدم ته زورور منی دي جبر نه قدم ته زورور منی دي جبر نه غلام منی دا خاوره نه یې قبر وزیران یې وکیلان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چېرته ځای بیا چرته ځای بیا او که ارغله او دا غدی شوه که دا خاوره مو د خپلو لاندې پردی شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی مننه ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال ته خدای که جوړ شي ته مړېږي نه په تورو خمرو مور شي د پنځو دیوالو شاته خمدارنه له خطره خالی نه د سرخندنه کېرېږي د په کور کې نه ده دا یو سکالا بس افغانستان په لټه رمن مخدا انعام مخدا